بسم الله الرحمن الرحيم. مونږه ټرنري اپریټر سٹارټ کړو، هغه به فردر مخ کې بیا بوزو. ته به یو نوی پیج واخلم، دلته مو پیس کړل د بیلټن چې کوم د بیسک لایبریریز دي، د لایبریریز مو بیسک دلته انپوټ کړل. نارملی چې کوم مونږ سره ټرنري اپریټر دی، د ټرنري اپریټر دي مونږ سره جنرل سینټیکس سپدا شان باندې دی. مونږ ونګ کتو په تیر اگزامپلز کې برابر تاسو ته په ای بټن باندې ښکاري. اوالی مونږ سره چې شوی کنډیشن وی، او کنډیشن کمی سوال ټرو شولو، نو مونږ سره چې وشي سټیټمنټ یا کام ایکسپریشن ون، دا ایکسپریشن چې شي ایکسپریشن ون دا ایگزیکیوټ شي. ورنه مونږ سره سټیټمنټس یا ایکسپریشن ټو دا مونږ سره چې شي ایگزیکیوټ شي. اوس مونږ سره لیټس چې زه یو انټیجر ټایپ ویریبل نمه خلم، په دغه نم کې زه څه ویلیو اچم، فار ایگزامپل 12 ما واچلو. اوس دا 12 چې کوم دی دا زه آیډینټیفای کوم چې دی مونږ سره اوډ نمبر دی که پرائم نمبر دی. په ان کې چې کوم په دغه نمبر کې چې کوم نمبر راشي دا اوډ دی او که ایون دی. دغه دپاره مونږ څه استعمالوو؟ ټرنری اپریټر استعمالوو. نو نارملی دلته به زه څه وکم، زه به یو سټیټمنټ ډایرکټ پی پسی آؤٹ سٹیٹمنٹ کې رته وخم، په پرنٹ سٹیٹمنٹ کې د نه نه بیرته وخم. فار ایگزامپل دلته مو شی وکړلو اف نم ماډولس 2 ډبل ایکول ټو د مونږ سره د زیرو برابر شو، نو دلته به څه وشي؟ مونږ سره چې د کوم سٹیٹمنٹ دی دلته به مونږ سره راشي ایون نمبر، ورنه دلته به څه راشي؟ اور نہ دل تب روشی اوڈ نمبر دا بز اوورالم بند کم پچیشی کی پدا وڑا بریکٹ کے دننا. تو دا یو سٹیٹمنٹ ما اولی کلو کہ فار ایگزامپل کنڈیشن سیٹسفائی شو نو دا بی ایونی ور نہ دا با اوڈی. گیٹ سی ایچ دل تما اولی کلو گیٹ سی ایچ فنکشن ادنگ نہ بعد ما اولی کلو ریٹرن زیرو دا بدا سیو کم. فار ایگزامپل دغه لموچ شی ورکړلو ټرنری انډر سکور او پی اپریټر دا م سیو کړلو. ای سیو کې دونه بعد به دا کمپایل کم، کمپایل هم کړلو زه به څه وکم دا مې ختم کړلو. غلطي و پکې کمپایل م کړلو، کمپایلیشن کې اوس دلته صحیح شو. دا اف په مونږ چې وګو دا به بهر ولیکو، دا به زه راشم دا به زه بهار کم. یا اف ته سره ضرورت نشته، کمپایل مکړلو اف ماډولس دلته به ولیکم چې ټو، کمپایل مکړلو نو دلته مونږ سره یو په کار دی، کمپایل مکړلو ایرر دی وته دا به زه دغه ځنه رن کم. چرن مکړلو نو مو سره سی هغه نمبر به زه چې کوم دی هغه مو سره ای دلته مو چې کوم انیشلایز کړی دی هغه نمبر یې مونږ سره په کوم فارمیټ کې دی چې په هر فارمیټ کې دی، خو هغه نمبر به زه دلته که تاسو یې چې پرنټ ایم کړه نو دلته به زه څه شی ولیکم؟ زه به ولیکم هغه نمبر. نو مو ولیکلو نم، بیا به راشم دا به کمپایل کم. فار ایگزامپل کمپایل مکړلو، کمپایلیشن نه بعد به زه دا شی کم رن بی کم. نو ایون نمبر دلته مو 12 کړلو. فار ایگزامپل دا مو شی کړلو، دا مو کړلو 15 په دغه نمبر کې ویلی مو اپډیټ کړله 15 مکړلو، دا مو سره شي کمپایل شولو او رن مکړلو. چې رن مکړو تاسو کتای شو دا نمبر اوس شی دی اوډ دی، چې اوډ دی نو مونږ سره اوډ ویلیو پرنټ کړله چې دلته شی دی دا نمبر اوډ دی. نو نه صرف دا ویلیو فائنډ کوي بلکې بیا پرنټم کې چې کومه نمبر ده مونږ سره نمبر 15 دا شی دی اوډ دی. او که تاسو یو چې دا کې ویلیو مونږ ډاینامیکلی واخلو نو ډاینامیکلی مخستای شو دلته مو شی ولیکلو انټر ا نمبر، نو په دغه باندې به څه شی وشي؟ په سی این باندې مو نه نمبر واخستو په ډاینامیکلی پرن ټایم باندې دغه ځنه مو کمپایل کړلو. کمپایلیشن کې سیر نشته اوسه پر خوم سټیټیکلی انیشلایز کړی اوسه ډاینامیکلی انیشلایز کوو. فار ایگزامپل مو 1 2 3 دا نمبر ورکړو انټر مکړلو، نو 1 2 3 څه دی مونږ سره اوډ دی نو دلته په دغه سټیټمنټ باندې چک کړلو چې دا مونږ سره دی کنه دی. نو دا مونږ سره یو بل اگزامپل و چې مونږ په وکتلو چې دا نمبر چې کوم مونږ ډاینامیکلی انټر کوو دا مونږ سره اوډ دی او که اوډ نه دی.
یو بل ایگزامپل هم پوندا سیم پروگرام کې زبلګ اپډیټ وکم او دی نو ایگزامپل ته وخوم. فار ایگزامپل یو نمبر یې مونږ سره لیټس چې دا چې دا نمبر نه بز ایر جوړ کوم دا مونږ سره چې شو ایر شولو دلته مونږ شی وکم دلته هم دا ایر کړلو نو ایر انټر ایر دلته مونږ سره ایر نو اوس آیا دا چې کوم ایر مونږ انټر کړی دا لیپ ایر دی او که لیپ ایر نه دی نو دغه دپاره به زه دلته څه شی ولیکم زه به سی آؤٹ سټیټمنټ ولیکم په سی آؤٹ سټیټمنټ کې دننه زه به دلته څه شی وکم زه به په دغه کې دننه چې دا کوم ایر دی ایر موډولس ټو که دا مونږ سره د ډبل ایکول ټو د زیرو برابري ورسره ورسره اینډ دا چې کوم ایر دی دا مونږ سره موډولس بای 100 ڈبل ایکول ٹو زیرو برابری نو دا به مونږ سره چې وی کدا سی وو کدا ٹرو شولو نو دلته به زه چې ولي کم چې د مونږ سره لیپ ایر دی ورنه په دوزه کې به زه چې وکم زه به ولي کم چې دا نان لیپ ایر دی د مونږ سره چې نان لیپ ایر دی کالن او که تاسو یو چې دا ایر ام په سی پرنټ کنو ایر ام سی پرنټ کالې شو دلته مو چې وکړلو راغلم په دوزه کې به ولیکم چې دا ایر او دغه نه بعد به څه ولیکم دلته به ولیکم چې ای این ڈی ایل دلته ما ولیکلو چې ګیټ سی ایچ او ګیټ سی ایچ نه بعد به څه ولیکم دلته به ولیکم ریټرن زیرو ریټرن زیرو نه بعد به زه سیمی کالن وکم سیمی کالن نه بعد مونږ سره څه دی دا پروګرام چې کوم دی دا به زه که مونږ سره د لیپ ایر د پاره څه کنډیشنز دي دلته به زه تاسو ته دا ولیکم اولنی کنډیشن یې دا دی چې دا ایر موډولس فور که دغه مونږ سره ریمایندر د زیرو برابر وي نو دا پهلا نښې نښانې د څه شي دپاره وي د لیپ ایر دپاره وي دا پاسیبل ده چې دا لیپ ایر وي دویم کنډیشن څه شی دی چې که دا ایر موډولس 100 دا ناټ ایکول ټو زیرو وي مطلب دا چې مونږ سره دا څه شی وي د دغه ریمایندر زیرو نه وي نو دامی مونږ سره څه دی دام مونږ سره بل نخه نخانه چې د لیپ ایر ده او ترډ نمبر چې کوم کنډیشن دی چې کدا ایر موډولس یې مونږ سره 400 دا ډبل ایکول ټو دا څه شی برابری د زیرو برابری نو دامی مونږ سره لیپ ایر ده او دا مونږ په اینډ سره لیکلی کدل ته تاسو خیال وکړو دا ملټیپل کنډیشن مونږ په اینډ سره لیکلی نو چې په اینډ کې لیکلی نو اټ مین چې دا ټول چې فل فیل کی نو به مونږ سره چې شوی لیپ ایر ګوره په دغه کې یو مونږ سره یو ایر دی فار ایگزامپل دا 1900 دا 1900 چې زه په څه شي باندې ډیوایډ کوم فار ایگزامپل په 100 باندې ډیوایډ کوم دلته ما ولیکلو 19 دلته ما سره 19 موډولس 100 نو دغه نه مونږ سره څه شی روسی ریمایندر زیرو رو درومي مونږ سره څه په کارو یې مونږ سره ریمایندر په کارو چې دا زیرو نه وای نو اټ مین چې دا مونږ سره دا 1900 دی مونږ سره لیپ ایر نه دی نورمالی اوس که زه تاسو ته ډیفاین کوم چې لیپ ایر یی شي ته لیپ ایر مونږ هغه ایر ته یو چې په کوم کې مونږ سره د فبروري چې کوم مونږ سره نمبر آف ډیز دي دا پکې څومره وي دا پکې 29 وي نو هغه ایر چې په کوم کې فبروري 29 ډیز وي نو هغه ته مونږ سیخ ته مونږ لیپ ایر یو نو دا مونږ څه شي باندې وکړلو دا مونږ وکړلو دا ګوره اولنی دا اولنی چې کوم ما ولیکلو په اینډ په لاجیکل آپریټر باندې ملټیپل کنډیشن ما ولیکل که دا کنډیشن سیٹسفای شول نو دا به لیپ ایر وي او که سیٹسفای نه شو نو دا به مونږ سره لیپ ایر نه وي بیا به مونږ د ایر پرنټ کړو دا به زه کمپایل کوم کمپایلیشن کې مونږ له ایر را نه کړو دغه نه بعد به زه څه کوم دا به زه رن کوم اولنی زه ګورم د 1900 دی مونږ سره لیپ ایر نه ګورو چې څه یې انټر مو کړلو نو څه ولیکلو چې دا نان لیپ ایر دی فار ایگزامپل زه دا پروګرام بیا ایگزیکیوټ کوم راغلم دلته بیا م رن کړلو دلته ما ولیکلو چې 2002 فار ایگزامپل 2002 انټر مکړلو دا مې مونږ سره څه شی نان لیپ ایر دی دغه نه علاوه زه بیا څه شی وکم زه دا رن کوم دلته ما ولیکلو لیټس 2023 انټر مکړلو دا نان لیپ ایر دی زه به دلته څه شی وکم زه به راشم دا چې کومې مونږ سره اکیډمیک کلینډرز دی په دغه اکیډمیک کلینډرز کې به زه فبروري منت لاړ شم دلته مونږ سره څه دی 29 دی کنه تاسو کته شو 2024 کې نو زه به دا 2024 شکم چې دا لیپ را کوي که نه را کوي زه به دلته راشم دغه نه مرن کړلو ما ویر کړلو 2024 انټر مکړلو نو سټیل دلته څه شی ولیکلو مونږ ته ولیکلو چې دا نان لیپ ایر دی اټ مین چې مونږ په کنډیشن کې چیرته څه غلطي شته غلطي به اوس آیډنټیفای کړو چې
په کوم ځای کې د غلطي ده. دا به موږ سره اینڈ دا به زه بیا کمپایل کوم. فار ایگزامپل کمپایل مکرلو مملے چھ رکھ لو ایرر رکھ لو یو بدل تا زر دا بریکٹ بل ایڈ کم ایکسٹرا بیا راغلم کمپائل مکڑلو ایرر فیو تو ادان آباد بزر داران کم. فار ایگزامپل موت شوی 2024 انٹر مکڑلو ز گورم دا کنڈیشن نو دا بمون ٹیسٹ کچھ لیپ ایئر دا کنڈیشن ٹھیک شو کنا 2024 دلتے ہیں مونگ لچھے راکڑو زیرے راکڑلو نو زیرو مین سی آؤٹ پر سی آؤٹ کے دا کنڈیشن مونگ سرا ملٹیپل کنڈیشن شول دا بزا واپس ختم کم چک پی کو دام ختم کرلو دام ختم کرلو دام ختم شولو دام ختم شولو بیا بھی یو زلی کمپائل کو کمپائل مکرلو کدا کنڈیشن ٹرو شولو خدا بدو زنا ز کٹ کم دل تا براشم پیسٹ مکڑلو خدا بدل تم پیسٹ کم کمپائل مکڑلو کشی باندی ایرر راکڑلو دا خدل ته موږ سره کوم کنډیشن دی اولنای کنډیشن کې دا دوا په دغه کې یا به دا کنډیشن سټیسفای کوي یا به دا کنډیشن سټیسفای کوي ټکله په دغه کې موږ دلته اینډ اخستې او ځکه دا ایرر ریور کالو مطلب دا چې په سیکنډ او په تھرډ کې به ایٹ لیسٹ یو کنډیشن موږ سره سیٹیسفائی کوي او اولنۍ چې کوم کنډیشن دی دا به سیٹیسفائی کوي نو دا به موږ سره لیپ ایئر دلته به زه راشم کمپایل به کم کمپایلیشن نه بعد به زه څه کوم دا به زه رن کم راغلم دلته څه مکړو رن مکړو زه به دلته اول چک کم 2024 انټر مکړو چې انټر مکړو دا څه لیپ ایئر دی. فار ایگزامپل دلته زه راغلم دو زنه مرن کړو 1900 دا موږ سره یو نان لیپ ایئر دی نو دلته موږ سره څه شو دا نان لیپ ایئر شولو نو داسې قسمه ته موږ څه یو دغه ته موږ لیپ ایئر یو نو دا موږ یو بل دلته که تاسو خیال وکړو موږ ملټیپل کنډیشن په چشي کې ولیکل په دا ولنی بلاک کې ولیکل او دا ملټیپل کنډیشن د ټرو یا د فال په بیس باندې بیا موږ سلیکشن وکړو په دوه سټیټمنټ کې د یو سپیسیفک سټیټمنټ والا نو هوپفولی چې دغه به تاسو ته دا کلیئر شوی وي.